سلامونه ملګرو. نن خبره کوو د HTML د element په اړه باندې. What is an HTML element? element او ټیګ باید موږ وپېژنو ځکه د دې نه زمونږ خلاصون نشته. زمونږ ټول کار له همدې سره ده. هره خبره به زما دا وي دا ټیګ دا element دا ټیګ او دا element. نو پېژندل یې ډېر زیات ضروري دي. element څه ته ویل کېږي؟ An HTML element is defined by a starting tag, some content and an end tag. مونږ یو ټیګ نوم لیکو یو ټیګ لیکو بیا د هغه مابین کې څه کنټینټس چې هر څه ته لیکي هغه ته لیکلی شي او بیا به ته چې ولیکي انډینګ ټیګ به واچوې فارورډ سلیش او بیا چې کوم هغه انډینګ ټیګ دا به ولیکي. نو دغه انډینګ ټیګ شو او دغه چې دا سټارټینګ ټیګ ده. ګوره دې کې انډینګ ټیګ کې صرف دا ده چې نیم نه ټیګ نیم نه مخکې یو مونږ فارورډ سلیش لګو صحیح ده او دې مابین کې مونږ کنټینټس اچو. دا براوزر نه شو کوي دا کوم ټیګونه چې مونږ لیکو دا براوزر نه شو کوي. براوزر چې شروع کوي د دې مابین کې چې کوم کنټینټ دی دا مونږ ته شو کوي براوزر چې هر څه مونږ دلته ولیکل هغه مونږ ته زمونږ په کمپیوټر براوزر باندې شو کیږي ډسپلی کیږي برته. ها خبره مونږ دسې وکړله تعریف مونږ دسې وکړو چې HTML element څنګه راشي په واسطه ډیفاین کیږي د سټارټینګ ټیګ او څه کنټینټ چې په هغه کې مونږ ولیکو او انډینګ ټیګ د دې ځینه تر دې پورې چې د هر څه تاسو ګورئ ته یو element وای دا زمونږ سره یو element شولو. بل The HTML element is everything from the starting to the end. اما خبره ته دوباره بیا تکرار شوه. دې نه تر دې پورې starting tag نه تر ending tag پورې دته یو element وای صحیح ده دا یو element ده. یو example تور کړل لکه موږ چې مخکې example کې ولیکلو heading 1 دا یو important heading ده دا ما ولیکلو my first heading دا له دې نه واخله تر دې پورې دا یو element شو. دته چې دا starting tag وای دته ending tag وای. بیا موږ paragraph ورکو دته paragraph کې موږ لیکو چې پی ګور دا زموږ سره سټارټینګ ټیګ ده د مابین کې کنټینټ موږ ولیکل موږ ته به دغه شیزونه شو کیږي په ډسپلی کیږي براوزر باندې مای فرست paragraph او دا چې دا انډینګ ټیګ شو صحیح ده. دی ټول ته دا الیمنٹ وای دی ټول ته دی سټارټینګ ټیګ نه تر انډینګ ټیګ دته چې دا اوس زموږ سره دوه قسمه الیمنٹ دی په دې کې هغه دوه قسمه چې دی یو ګوره دا خو سټارټینګ او انډینګ ټیګ دوه لري دې کې سٹارټ شو دا دلته سٹارټ کیږي او بیا اند کیږي صحیح ده کنه. نو ځینې ټیګونه زمونږ سره داسې دي چې هغه سٹارټ لري خو اند نه لري. الیمنټس چې کوم موږ ورته الیمنٹ هم ویلی شو ګوره پر دې مثال زمونږ سره بي آر ده بي آر داسې ده چې زمونږ سره لاین بریک کوي دا ټیګ یا دا الیمنٹ دا یو الیمنٹ موږ دې ته وایو ها دا یو الیمنٹ دا دې ته امټي الیمنٹ ویل کېږي ځکه دا کلوزینګ ټیګ نه لري نو دا چې دا زمونږ سره امټي element شولو. همدا شان دي زمونږ سره چې دا بل اچ آر به درته ووایم اچ آر هم یو element ده د empty element ده ځکه دا starting tag لري او ending tag دې سره نشته ده. نو خدای دې وکړي چې په دې باندې مو سر خلاص شوی وي. دلته کې اگزامپل ورکړی دی فرض کا h1 دې کې مابین کې کنټینټ ده او دا یو ending tag لري. همدا شان دي paragraph starting tag دا ده ورپسې بیا چې دا دای کنټینټ شو او دینه پسې دا انډینګ ټیګ شولو. نو دی ټول ته دیز نه دیز پورې دا ټول څه شو دا یو الیمنٹ شو زمونږ سره دا یو الیمنٹ شو دا یو ټیګ ده h1 یا دغه پی دا یو ټیګ ده دا بل ټیګ شو او دی ټول ته چې دا دی مکمل دیز نه تر دیز پورې دی ته بیا مونږ یو الیمنٹ وایو. دا رقم ته بي آر چې زمونږ سره لاین بریک کوي ګوره دلته کې دا کنټینټ لري مابین کې چې مونږ لیکو انډینګ ټیګ هم نشته ده دا صرف موږ بي آر لیکو چې دا د هر ځای کې ولیکلو په غزي کې وتا سره لاین بریک کیږي لاندې برازي زسته انټر وای او بس لاندې براشي نه لاندې نه بریک کیږي په دې کې موږ بي آر لیکو بیا دا بریک کیږي خدای تاسو بیا عملی وګورئ او تاسو بس صرف ځکه چې دوه قسم لرو موږ چې دا یو دوه قسم الیمنټس لري یو امټي الیمنټس دي چې هغه صرف سټارټینګ ټیګ لري او انډینګ ټیګ نه لري بل موږ سره چې دا پر الیمنٹ دا چې کوم چې د سټارټینګ نه واخله انډینګ پورې سټارټینګ ټیګ هم لري او انډینګ ټیګ هم لري. ګوره سټارټینګ ټیګ دا ورپسې بیا کنټینټس دي او بیا ورپسې انډینګ ټیګ دا د ټولو ته چې دا یو الیمنٹ ویل کیږي دا د HTML یو الیمنٹ شو دا هم د HTML یو الیمنٹ دا خو دا امټي الیمنٹ دا یا چې د دې ته موږ هم سیلف کلوز الیمنٹ هم ویلی شو. دا زمونږ سره د الیمنٹ په باره کې درس که څه پوښتنه وکولای شئ بیا په ګروپ کې زمونږ سره شریک کړئ. بله خبره چې ډیره زیاته امپورټنټ ده دا باید تاسو باید دا خبره موږ اول نه کړې وای
خو خیر مشکل نشته دا څه ګډ وډ شو یو وخت کې. اوس خبره دا شوله هو انوینټډ ایچ ټي ام ال، دا ایچ ټي ام ال چا اختراع کړی دا څوک تاسو نه خلک تپوس کولی شي او مرګي دنه تپوس کې همداشنه دا جنرال نالج د کنه کمپیوټر ساينس بل کې نو خامخا پیپر ورسره کوم درته راتللی شي. تاسو به دا یادوئ زه کویز کوم درته راوړم ایگزام کې هم درته راوړم چې ایچ ټي ام ال زمونږ سره چې دا یو دا په 1991 کال کې ټیم برنرز چې دا ټیم برنرز لی انوینټ کړی دا ښه انوینټ مطلب کشف کړی دا. نو تاسو یاد کړئ چې دا په 1991 کال کې ټیم برنرز لی دا کشف کړی دا ایچ ټي ام ال. نو دا یو خبره د سره یاد ساتئ چې امتحان کې بدل راځي او اگر هم دره تپوس کولای شي. نو دا و زموږ ورځې درس ان شاء الله راتلونکي درسونو کې بیا سره دا وی